ना सखान दे ना पस मेस लगू प्यारा तलक्की ना हाँ जीवाया ते द चिक सपोर्ट न की द गिफ्ट अरुण दी दे तत्स पैगाम लरे सपोर्ट बदी न की गिजो सेले द शरजाद दी न खुशुमा हो एक द नवी सर की दर्शवे पदावा जन की गया रईस में रुचत कड़े हो रईस वागा पालवान उमरदानी او نخدای تک سر پالوان سر خوالا که متخبر خوالا گاڑ وارد گگی کی مولا گاڑی بغیره دا سڑی دی رئی ساگی دا خلڑی را گاڑ وارد دا والا دوم را گاڑ وارد گگی کی جو سنیا شک کئی سرائی بیر اگا سو روپو سو گفتنگ دا پارا غدا خبری کئی مجھے اپلا بزواج کنا که زیاده وکڑی یہ ادی را گورا تا کنزل که تو اینا که چاہتا چتا تا گفتنگ کی گی نا کنزل ہو جسی ستا دا بروڈ چی دے ستا خپل خپلوانا بم گوری سیدا نکته سوال خزی تکانزلو که نتاو پس شرمیگی نه چه زمخ پل خپلوان داغ با گوری نه خود داغ از خموز رو نوی داغ از خموگی که بیچه دا تا ویل ویسترا لگای مخو ندی ویسترا کردی زیاده میاده زو کانزل نه ویسترا کما دادی شرزاد رو چد کو زت خبرم نون شرزاد رو چد کو دو خود نره پلوان ترا بیالای پینا مارتا پینشمنت داده پینشمنت په بل گیم کې ریچا پنشمنت دا کې نه دا امید پنشمنت په بل دا اوس تیر شي دا گیم تیر شي بیا ته ماته پنشمنت وای دا دا کا په سو باندې پنشمنت دی ما سره خیر دی کسان شته دي جمال خان خر سپرین دا دی جمال خان دا کې شو دو باندې پنشمنت شو صحیح دا په دو باندې او په څو دا پنشمنت په 2000 په 2000 په 2000 په 2000 دی څنګه شته مشکل خو پنشمنت به ټینګه وې او دا څه نه وی چې څه ستای کې څه یې دو او څه ما ته ما ته چې دا کې څه دا ولاړې پنشمنت نه کوم څنګه صحیح ده دا هم دا ناستې پنشمنت به کوم ولې په ناستې تی څه دی په خېټه دا زموږ زې لک څنګه دی زموږ زې څنګه دی زې زموږ څنګه دی زه ته نه بل کتن پنشمنت انا کان چې ته خپانه وې تاجی با خبره کې زه ته ته ریسپیکټ لرم سونیا ساکه په خبر ته صحیح ده ای خواته در څم رغ رغ مالونه برای اسار کې سید داس نه وی چا سه په چمبړو مې وړوي نه نه الله دې را ولا مړ په خیر خیر کړه برازي ان شاء الله والا وال بو دو څار نه بو کوي نه باد بو بیا نور سه ګرځ سیدو سید سید زه دو څا کې د واس را سګي کنا دو څا ریشتا دغه کلیلا ما ما یورستا لپ پتو تا ویل چې په دغه چا په ما ته ویزونه کړی دي دغه چا په موزه کتو ازینه کړی دي چې یو غول به وخت کم سیدو ها ستر کې پټه کوم وطن نه وینا دې لا دا ته ها خلک چې ستر کې پټه کې ځان نه ني ها ځان نه وینا وطن نه وینا یہ چې تاسو خپل دې کوي وینم کنه بالکل مې فشار تام کنه کې دا نه مونږ جګیږي ټیټ شا بس ویني کوي کوي ها ها تا ویزونه را باندې کړی دی هغه جن کول आवाज ورک کنه خاص مې تا کړی ذکر دې دوچا چې وی دې په ما تا ویزونه کړی دی ها او یا تا ویزونه دې مان لري کی لکه ولا دا زینه مې نه خو کی دا دې کم نه را ده تخ کاری نه را ده ځان وعلیکم السلام آ په تو اې کړي مې څه نه ښه کوي ډاکټر جاوید ویلکم نه غلی لا نو چې ډیر اټو را تو پتاه ولې تا وی زونه ګول خو دا دې خزه پ پ پ پ پ پ پ غا کی کی زړه مې لاس ورې یلې دي اې دې خزه په ورو لوټ شمه دوی مې خزه په ورو دته ملاس ورا وې چې په مې ماکا په شرزادې واکه خدا دانه منا شیرین معروف شیرین معروف مننه ها سیدو خصنیا شاکا کای الکه ته ولې تا ویزونه پرې سړی دی کړی دی هغه دې تک جړ کړی دی هغه دې خراب کړی دی خراب کړی هم دی بیخی اچاته چې ویني او بس سلام ته کړو مخلوق سپورټرانو پټو کې باندې پلیشمنت نه نن بګوره ها مخا دی دغه پلیشمنت ورکړو دبل کتای دا وګوره ها پټو کې باندې شیرین مارو